스포일 바다 포일에 어반이 홍보를지 일단 스포일 바다 포일에 어반이 홍보를지 그래서 나도 괜히 찰나 야라니 چاته په هر قدم چې خیال د زماني هم ورزي او مکتای ده چې دې سان دې ژوند کې خوده د ممتاز نه جوړي دې سان دې ژوند کې خوده د ممتاز نه جوړي خدای به وخت راولي ممتاز ته ترانه هم ورزي